کېږم د ډیشبورډ دی. اوکې دی نه په دې کې ما لکه مخکې د ښکاره ټیسټینګ دپاره مونږ کړی و او دې کې نه $1 پورې پر اماونټ پروت دی. صحیح ده. دې کې چې تاسو څومره د ډیټا لیټ سپوز 10 جی ته کله ورسي دا اماونټ به $2 شي. داسې به سیسټم رواني. ټیک ده جي. په دې کې ډېر نور هم ډېرې بیا خبرې دي خو ستاسو بیا موږ هیلپ کوو که چا پیسو کې وډرا پرابلم و دغه ایشو ورته موږ حل کوو څه پرابلم نشته. ټیک ده جي انشاءالله. هغه اپلیکیشن تاسو سره شیر کوو کوم په تھرو باندې تاسو د $50 نه والا 150 پورې پر منث تاسو ګټلی شئ. ټیک ده جي. ښه اپلیکیشن نوم دی اوکې دا اپلیکیشن دی کې اکاونټ که بالفعل تاسو الریډي جوړ کړی دلته کې لاګین کیدی شئ او بیا دا سروس تاسو استعمالولی شئ. خو د دې نه مخکې دا باید دا ډاونلوډ کوئ د کوم ځای نه. اچھا تاسو زه یو لینک ډایرکټ شیر کړم د دې په تھرو که تاسو ډاونلوډ کړئ زموږ کمپنۍ طرف نه تاسو ته $1 ایز ا ګفټ هم میلاویدی شي. اوکې فار ایگزامپل آنلاین ارنینګ پروجیکټ دا زموږ کمپنۍ ده. که دې نه تاسو کولاو کوئ لیټ سپوز فرست ټایم تاسو راشئ لومړنی سټپ دا دی اپلیکیشن ډاونلوډ کولی هم شئ او که ساین اپ ووهئ لا اول دا ټول نه بیسټ ده. اینه ساین اپ دی دا صحیح شو. دا زه ساین اپ کوم. اوکې دلته کې تاسو وایي چې یاره خپل ایمیل ورکړئ. هغه ایمیل ولیکئ چې تاسو ته یې پاسورډ معلوم وي ځکه تاسو په دې باندې به ایمیل راځي. ټیک ده. دلته کې تاسو اني پاسورډ ورکولی شئ. دا ځکه چې فرست ټایم باندې دا زه جوړوم دلته کې زه خپل یو پاسورډ به زه سلیکټ کړم چې تاسو څنګه پاسورډ سلیکټ کوئ هغه سلیکټ کړئ. دلته کې لاندې بیا ووایي آی ایم ا هیومن وایي زه یو انسان یم که نه. دا دې لپاره کوي چې یاره تاسو د اپلیکیشن په خپله جوړوئ که نه چېرته ریبوټ وغیره نه جوړئ. دلته کې تاسو نه غواړي وایي په دې تصویرانو کې هغه تصویر سلیکټ کړئ کوم کې چې ټرک تاسو ته په نظر راځي. صحیح شو. دا تصویران تاسو ته بدن هم ښکاره کېدی شي. ما زمانه ټرک غوستی دی نو زه به ټرک پکې سلیکټ کوم. تاسو نه که موټر ویلی موټر به سلیکټ کوئ. دا نور بسونه دي دا به زه نه سلیکټ کوم. ټرک به زه سلیکټ کوم. که بالفرض زه غلط ووایم نو هغه بیا مخکې به نه ځي. صحیح شو. دا ما ووهو دا اوس راغی ساین اپ. اوکې دا ساین اپ به کوو موږ. دا زمونږ تاسو ته ما وویل پاسورډ مې سیو کړو $1 زمونږ د طرف نه تاسو ته میلاو شي نه $1 5G پورې ډیټا تاسو کوئ شیر کوئ $1 تاسو ته میلاویږي. ښه دلته کې اوس وایي چې یاره ستاسو د ایمیل چې کوم دی طلحه.حفیظ دا ویریفای نه دی. تاسو خپل جیمیل چیک کوئ او دا ویریفای کوئ. ټیک ده. نو بیا به تاسو ته نور سټیپونه زه وایم ګوره. اوس به موږ راشو خپل ایمیل ته. ایمیل به موږ وګورو چې موږ د ایمیل راغلی دی که نه. دا به موږ ریفریش کړو. اوکې یو ځل به بیا ریفریش کړو چې د ایمیل موږ ته راغلی. اچھا دا راغلی ده. دا موږ کولاو کړو. دلته کې یو آپشن راغلی ویریفای یور ایمیل اډرس. اوکې د دې باندې به کلیک کړو. اچھا دا موږ د هغه کمپنۍ ویب سایټ بیرته کولاو شي. دا ویریفای شو. ښه دا به اوس موږ استعمالوو څنګه ګوره. نیکسټ سټپ چې کوم دی ډاونلوډ ته به راشو. اینه دې 3 ډاټ لاین باندې ما کلیک کړه. دې ډاونلوډ ته به راشو. اوکې دی وایي چې یاره 3 سټیپونه دي. ډاونلوډ ایف تاسو په موبایل باندې انسټالولی شئ کمپیوټر باندې انسټال کولی شئ. ساین اپ به شئ یعنې هلته کې به لاګین شئ او بیا پیسو ګټلو هغه سټپ به تاسو ته راشي بیا. ښه چې څنګه به ګټي. ښه ډاونلوډ د ګوګل پلی سټور نه دا نه دې باندې به کلیک کوئ. دا به تاسو لاړ شي ګوګل پلی سټور ته. ټیک شو. دا بیا تاسو دلته کې ګوګل پلی سټور کې اټومیټیک طریقه باندې دا تاسو سره به انسټال شي. ښه وایو ته وروسته صحیح شو. دا و چې یاره الریډي تا خو انسټال کړی دی په دې موبایل فون کې که بیا ته دوباره انسټالول غواړې هم کولی شي خو زما دا الریډي انسټال دی. نو زه به راشم فرست ټایم چې دا اپلیکیشن کله ورکړله هم داسې وینډو ما ته ښکاره شي سټارټ ارنینګ ناو دا به ووهم. ښه دلته کې به زه یوزر نیم ووهم چې اوس ما کم جوړ کړو کوم یا طلحه.حفیظ خپل پاسورډ به ورکړم. اوکې دا به زه لاګین شم. دا ټرم اینډ کنډیشن به راشي. دا تاسو ریډ کړئ. په دې کې ټولې خبرې لیکلي چې تاسو د ارنینګ موږ درکوو په کوم وجوهات باندې درکوو او څه چل به وي سیکیورټي وغیره څه ایشو وغیره خو پکې نه وي. په دې کې هېڅ مسله نشته. تاسو دا استعمالولی شئ. دا موږ الریډي ټیسټ کړی دی. اوکې دا به زه کنټینیو کړم. صحیح شو. دا به ځي نه دا پاسورډ به زه سیو کړم. نو ته دا اپلیکیشن چې تاسو کله رن کوئ که نه دا ضروري اپشن دی ګورئ. نه شیر انټرنیټ ستاسو د انټرنیټ کوم ستاسو کور وای فای یا د موبایل انټرنیټ که نه دا دې سره شیر شي د دې کمپنۍ والا سره. په دې باندې دې بیا ډفرنټ انالیسس کوي د مارکیټینګ دپاره خپل مارکیټینګ دپاره. ټیک شو. سوشل مارکیټینګ یا نور کمپنۍ کوم ایډورټایزمنټ وغیره د هغه لپاره استعمالېږي. دا اپشن به صرف آن ساتئ. صحیح ده. اوس تاسو بل خپل اکاونټ بیرته کې بالفرض راشئ. دا ستاسو هغه اکاونټ دی. دا به زه ریفریش کړم. دا به زمونږ الریډي ویریفای شوی وي. ټیک دی جي نه. اوکې جي. ښه دلته اوس به راشو ډیشبورډ ته. تاسو چې کله څومره انټرنیټ استعمالوئ دا بیلنس به د 1 نه سیوا کېږي. دا اوس $1 دی دلته. دا زموږ د طرف نه موږ چې تاسو ویل چې ریفرل کوډ دی دې طرف نه ځکه ته میلاو شو. دا جی بي په 1 GB پورې د 5 GB پورې تاسو استعمال کړئ ډیټا شیر کوئ نو دا څونه چل کېږي $1 تاسو راځي مثلا. ټیک ده جی. دا ډیټا څونه د اماونټ زیاتېږي نو دومره دلته کې ستاسو د ډالر دا اماونټ به سیوا کېږي. دلته کې راځي تاسو به کلیم کوئ دا اماونټ څنګه بیا. ټیک شو.
پی آوټ. ښه دا دیو چې کوم د پیمنټ ورکوي دیو تاسو ته په پیفال کې یا بي ټي سي کرپټو کرنسي کې تاسو ته میلاوي شي. دې به تاسو بیا موږ هیلپ کوو. خیر دی چې کبل پر چاته مسله وه پیسې ورته نه میلاوي نو زموږ کمپني به دیو تاسو مدد هم کولی شي. صحیح دی جي. ښه دا یو سینه تاسو هغه غونډ سټیټسټیک راځي چې یاره څومره ډیټا تاسو استعمال کړه، څنګه چل وشو څنګه ونه شو، په دې بیا زه پوهه کوم بیا. ښه خو دا سمپل طریقه وه چې دا موږ استعمالوو څنګه. ټیک دی. بسم الله الرحمن الرحیم. جی دا غایب ته چې کوم تاسو ته ډاکټر صاحب خولی دی IPRoyal دا اوس زما پرسنل اکاونټ دی چې کوم زه یوز کوم څه وخت نه، او زه تاسو ته دې کې خپل بیلنس ښیم. دا زما بیلنس چې کوم دی اوس دا 2.71 ته رسېدلی دی، او چې کوم ټرافیک هولډ دی هغه 13.56 GB دی. ټیک ده. دې کې هغه 5 GB هم شامل دی چې کوم دی بای ډیفالټ تاسو له درکوي. ټیک ده. دا اوس فلحال نوی اپ دی نو ځکه دا سلو دی، خو دا چې څنګه د دې استعمال به سیوا کېږي نو دا به انشاءالله د دې به ټرافیک هولډ هم سیوا کېږي. او تاسو دا پته ده چې دا اپ چې کوم دی دا ستاسو انټرنیټ ټرافیک استعمالوي مارکیټینګ پرپزز لپاره. ټیک ده. نو دا چې څنګه د دې استعمال سیوا کېږي نو داسې به ستاسو به بیلنس سیوا کېږي. دا به څه اهم پوینټس دي هغه دا دي چې دې لپاره یو خو دا دی چې انلیمیټډ انټرنیټ یا انلیمیټډ ډیټا پکار ده. ټیک ده. چې تاسو سره یو داسې کور کې انلیمیټډ انټرنیټ وي نو دا تاسو په ډیوایس له کولی شئ، دا به 24 hours دی چلي، هېڅ مسله نشته دی په دې کې. ټیک ده. بله خبره دا ده چې دې کې تاسو په یو نیټورک باندې صرف یو کنیکشن استعمالولی شئ. ټیک ده. فرض کړه که تاسو سره په کور کې انټرنیټ یو DSL لګېدلی دی نو هغه تاسو چې دی په یو ډیوایس استعمالولی شئ. که تاسو سره فرض کړه لیپټاپ دی موبایل دی نو په دواړو باندې دا نه استعمالیږي. درېیمه خبره پکې دا چې تاسو په VPN په دې لپاره به تاسو VPN نه یوز کوئ. ټیک ده. ځکه چې دا لوکیشن بیس باندې دا تاسو دا ټرافیک استعمالوي نو دا به شروع کې لږ ټایم واخلي، خو انشاءالله څنګه چې تاسو استعمالوئ نو د دې به چې کوم بیلنس دا به سیوا کېږي. او تاسو ته ډاکټر صاحب ویلي به چې مینیمم چې کوم دی $5 پورې ویډرا کولی شئ. او انشاءالله زما بیلنس چې کله $5 ته ورسي او زه چې کله ویډرا کوم نو انشاءالله یو بله ویډیو به هم شیر کوم. ټیک شو جي. السلام علیکم.